دا سلامونه په وړاندې کولو موزه حکمت نظری د نورځې نړۍ 15 پښتو خبرونو تراوله. د ناټو لوی منشي افغان امنیتي ځواکونو ته د واکې لیږدونې په اړه د یوې نړیوالې غونډې له جوړولو خبر ورکوي. انډریس فوراسموسن ویلي دغه غونډه به د روان زیږدې کال په منځ کې جوړه شي. ورته مهال ځینو امریکایي رسنیو کښلي چې افغانستان کې د امریکایي ځواکونو مرشوب له راښکته شوې او په تېره زیږدې میاشت کې هیڅ یو امریکایي سرتیری نه دی وژل شوی. د ناټو لوی منشي اندرس فوراسموسن په بروکسل کې د دغه تړون د دفاع وزیرانو په غونډه کې ویلي چې د روان زیږدیز کال په نیمایي کې به د افغانستان د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد د بهیر په اړه یوه غونډه جوړه کړي، خو ټینګار یې کړی چې تر اوسه په دې اړه پریکړه وروستۍ شوې نه ده. د 2013 زیږدیز کال په نیمایي کې په افغانستان کې د لیږد د بهیر څخه د ستایلو په موخه د غونډې جوړول ښه فکر دی، ځکه چې موږ ټولې امنیتي واګې افغان امنیتي ځواکونو ته سپارو. له دې سره امریکایي رسنیو په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د مرګ ژوبلې د کچې د کموالي خبر ورکړی. د امریکا د ABC نیوز شبکې ویلي چې په تېرو دیرشو ورځو کې هیڅ امریکایي سرتیری په افغانستان کې نه دی وژل شوی. دغه شبکې د امریکایي چارواکو له قوله ویلي چې دغه کمښت د امنیتي وضعیت د ښه کېدو له امله نه، بلکې د ترهګرو د بریدونو د کموالي له امله رامنځته شوی. په افغانستان کې د تیرو دیرشو ورځو په ترڅ کې هیڅ امریکایي سرتیری نه دی وژل شوی، چې دغه شمېره د تیرو شپږو کلونو په ترڅ کې بې مخینې بلل کېږي. خو د افغان ځواکونو د مرګ ژوبلې کچه لوړه شوې. د ناټو ځواکونو په وینا په افغانستان کې هره میاشت په منځنۍ کچه د مړو او ټپیانو شمېر 1515 تنو ته رسیږي. په دې راپورټ کې ویل شوي چې د امریکایي ځواکونو د مرګ ژوبلې په نټه کې د افغان امنیتي ځواکونو د مرګ ژوبلې کچه لوړه شوې. هغه سکله چې ملي دفاع وزارت هغه په هیواد کې د امنیت د ټینګښت په برخه کې د افغان ځواکونو ډېرې ونډه اخیستو ته اړونده بولي. ملي دفاع وزارت وایي چې اوسمهال په هیواد کې 40% عملیات په خپلواک ډول د ملي پوځ له لورې ترسره کیږي، چې د هیواد د 80% وګړو د امنیت ساتل د دغو ځواکونو پر غاړه دي. بیش از 50,000 قوت خارجي که از افغانستان خارج شدن تاله نیروهای اگوی ملی جاگزین از اینا شده. این عناصر خود به خود تلفات افزایش میده و هرچند که باز اگر می شش ماهی گذشته را شما مقایسه کنین با شش ماهی سال قبل، ما 0.9% تلفات ما پایین آمده. پوښتنه دلته ده چې آیا له هیواد څخه د ګڼ شمېر بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته به د افغان امنیتي ځواکونو مرګ ژوبله لوړه شي، او ولې حکومت نه دی توانېدلی چې په دې اړه کومه کړنلاره په پام کې ونیسي؟ آنچه که ما نتانستیم تا به امروز خط قرمز را نشان داده نتانستیم. ما نتانستیم از بون تا به بون دوم، ما نتانستیم که آتش حمایت توپچی را به دست بیاریم، آتش حمایت هوایی را به دست بیاریم و سرحدات خود را بسته کرده باشیم. بناً با موجودیت امی خالیگاه ها معلوم دار است که اولاد وطن تلفات به پیشری خود داره. امریکایی رسنیو په داسې حال کې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د مرګ ژوبلې د کچې د کموالي خبره کړې چې څه موده وړاندې ولسمشر اوباما اعلان وکړ چې امریکایي ځواکونه به د طالبانو په وړاندې جګړه ودروي، هغه سکله چې د افغان دولت له هرکلي سره مخ شوې. په کابل کې د ملګرو ملتونو استازولۍ خبرداری ورکوي که چیرې افغان حکومت د فساد پر وړاندې خپل سیاسي دریځ ته بدلون ورنه کړي، له افغانستان سره په کړو ژمنو به سترک پټی وکړي. د ملګرو ملتونو د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې څانګې مشر د فساد پر وړاندې کړنو کې د حکومت له سیاسي دریځ څخه په نیوه کې ټینګار کوي چې افغان حکومت دې په فساد اخته لوړپوړو چارواکو ته خوندیتوب نه ورکوي. ورته مهال د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې له بهیر څخه د څارنې خپلواکې کمیټې د دارالانشا مشر وایي هغه لاسوندونه په واک کې لري چې په اداري فساد کې د ملي شورا د 50 سلنه غړو د لاس لرلو ښکارندویي کوي. مناظره کابل. دغه خبرونه تیره شپه له اداري فساد سره د مبارزې ادارو د غړو ترمنځ د نظر له بیلوالو سره مخ وه. اول دوسیه یک به ما آمده مشمول شو از پیشان تقاضا کردم به حضور نماینده ملت بر ما نمره دوسیه را نمره قضیه را بده، پس به نماینده ملت تمام اجرات خود بهشان گزارش میتون. اداره محترم لوی سالان مالی هم انکار کرده نمیتونه که دوسیه هایی که ما جور کردیم، تحقیق کردیم و مستند سازی کردیم به سران والی مواصلت نکرده. هغه کارنده چې په دولتي ادارو کې د پراختیا له امله یې د نړیوالې ټولنې نیوکې هم راپارېدلې دي. په کابل کې د ملګرو ملتونو سازمان له اداري فساد سره د مبارزې د دفتر مشر له دغې کارندې سره د مبارزې په موخه د سیاسي هوډ نشتوالی له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د مرستو د بندېدو په برخه کې یو خبرداری ګڼي، او له ولسمشر کرزي څخه غواړي څو هغه زورواکي او په کابینې کې دننه کړی چې پر فساد ککړ دي محکمې ته راکاږي.
که چیرې په افغانستان کې دغه شان فساد شتون ولري، نړیواله ټولنه به له افغانستان سره خپلې ژمنې پلی نه کړي. هغه لوړ پوړي دولتي کسان او زورواکي چې پر فساد ککړ دي، خوندیتوب یې باید لمانځه ولاړ شي. بل لور په فساد کې د لوړ پوړو حکومتي چارواکو د ښکېلتیا څرنګوالی یوازې د نړیوالې ټولنې له نیوکو سره مخ نه، بلکې له اداري فساد سره د مبارزې څیړونکي او څارونکي کمیټه هم وایي چې داسې شواهد په لاس کې لري چې پر اداري فساد د ملي شورا د 50% د ککړتیا پخلی کوي. بیشتر از 50% پارلمانی های ما مفسد هستند. او از شما صدا بلند کرده نمیتونه، شما صدای شما رو بلند کرده نمیتونه، کار کرده نمیتونه. شما ادعایتان رو ثابت کرده میتونید؟ بله، 50% به قدر کافی، یعنی در این قسمت سند وجود داره. اگر آدم بخواه تعقیب کنه، اگر وقتی که اداره عالی نظارت بتونه که از لحاظ دارایی های از اونها هم ببینه با ماشک اونها دارن یا با عواید که آمدن و بعد از او چی کار میکنن و به کجاها رسیدن. په همدې حال کې د فساد په تړاو د دوستی او څېړنې په برخه کې د لوی څارنوالۍ ناتواني او ناخیړي په دولتي ادارو او کابینې د غړو ترمنځ د فساد د پراختیا اصلي لامل ګڼل شوی دی. ارگان محترم سرانوالی همکار محترم و اینجا تشریف دارن، یکی از بزرگترین پرابلم ها شده فعلا در افغانستان. در ظرف یک سال یا دو سال که مثلا اینا تجربه دارن، بیشتر از 50 قضیه یعنی تعقیب نشده. خب یا ویل کیږي چې له اداري فساد سره د مبارزې ادارې تر څنګ د ورته ادارو جوړولو هم دغه کارنده پراخه کړې ده. لیداری فساد سره د مبارزې عالی ادارې د مشر په وینا، لیداری فساد سره د مبارزې څیړونکي او څارونکي کمیټه له دغې ادارې سره یو موازي اداره ده او د ولسمشر د یو شپیتم فرمان د اتمې مادې پر بنسټ دغه کمیټه باید لیداری فساد سره د مبارزې عالی ادارې په اډانه کې فعالیت وکړي، خو لیداری فساد سره د مبارزې څیړونکي او څارونکي کمیټه هغه نه مني. نیمه کسایی که از مبارزه با فساد گپ میزنند خودشان مفسد هستند. فرمان 61 رئیس جمهور میگه شما باید در چارچوب اداره عالی مبارزه با فساد اداری قرار بگیرید. بله. درست؟ چرا تو هنوز قرار نداری؟ سر فرامین است. چند فرمانشان تطبیق شده؟ یعنی این فرمان قابل تطبیق نیست. امی فرمان دمی قسمتش نه، ده اینجا مشکل داشت چون خودشان تشخیص دادن. فرمان رئیس جمهور که یک روز فرمان میتن روز دیگه تطبیق نمیشه. خودش فساد نیست؟ نه. اوس مهال د ملګرو ملتونو سازمان د اداري فساد سره د مبارزې لپاره د افغان دولت د سیاسي هوډ د نشتوالي له امله خبرداری ورکوي چې مرستندویو هیوادونو د ټوکیو په غونډه کې هم د خپلو مرستو اړ له اداري فساد سره زیږه مبارزه ایښې ده. د راتلونکو ولسمشر ټاکنو په ترسره کېدو په هیواد کې د کړکېچونو هوارۍ او د افغانستان په بندخونو کې د 9000 تنو بندي تو خیر راغلی. په افغانستان کې د ناټو ځواکونو پخوانی مرستیال مشر خبرداری ورکوي چې د ایساف غړو هیوادونو پر وړاندې د ولسمشر حامد کرزي بیلابیلې څرګندونې به هیوادونه د افغانستان هیرولو ته اړ کړي. مارک جیکوبسن له افغان ولس څخه غواړي چې د ولسمشر په توګه د داسې څوک وټاکي چې له نړیوالې ټولنې او افغان ولس سره وګپ وګه هیواد مشري وکړي. په افغانستان کې د ناټو د ملکیت سازي پخوانی مرستیال مارک جیکوبسن له 2009 زیږدیز کال څخه تر 2011 کال پورې د امریکا د سی این این تلویزیونی شبکې په ویبسایټ کې لیکلی دی چې د لویدیز پر وړاندې د ولسمشر کرزي دریز نیول کیدی شي د مرستندوی هیوادونو او امریکا له لوري د افغانستان د هیرېدو لامل شي. د نوموړي په وینا په 2011 کال کې ولسمشر کرزي د پرتګال په لیزبون غونډه کې د ځان بسیاینې لپاره د افغانستان د خلکو ټولیزې هیلې څرګندې کړې او له هغه وخته راهیسې امریکا او ملګرو یې له افغانستان څخه وغوښتل څو زیات مسؤلیتونه ومني. د ناټو د دغه چارواکي په وینا دواړه خواوې پوهیدلی چې د چلندونو پر سر له هوکړې پرته د امنیتي مسؤلیتونو لیږد نه اسانه او نه به بشپړ وي. د جیکوبسن په وینا حامد کرزي په احساسات سره ویلي و چې د افغانستان او ناټو په همکارۍ د هغو مسایلو چې ستونزمن بلل کیږي په اړه د بحث لپاره زمینه برابروي. په دغو ستونزمنو مسایلو کې د بندخونو، د عامو وګړو مرګ ژوبله او اداري فساد و او د کرزي په وینا د دغو اختلافونو اواری همکاري او ډله ییز کار ته اړتیا لرله. خوب خوشنۍ سره ولسمشر کرزي دغه همکاري په برخه کې کم ونډه اخیسته. په پایله کې دغه مسله کېدای شي د افغانستان له خلکو د ملاتړ په برخه کې د نړیوالو هڅې کم شي. د ناټو په خوانی ملکی مرستیال په دې مقاله کې لیکلي دي چې ولسمشر کرزي ځینې وخت خوځښتونکې خبرې کړې دي چې د جیکوبسن په وینا د خبرې په افغانستان کې د نړیوالې ټولنې موخې او هڅې له پوښتنې سره مخ کړې دي. جیکوبسن ادعا کړې ده چې ځینو ویلي دي چې د لویدیز پر ضد د ولسمشر کرزي څرګندونې یوازې د کورنۍ په ځانګړې توګه د افغانستان په سویل کې د پښتنو رضایت ترلاسه کول دي، چې د نوموړي په وینا دوی داسې انګیري چې ولسمشر کرزي یوازې د نړیوالې ټولنې په غوښتنې عمل کوي.
د دې په اړه چې بهرني د افغانستان د ټولنې لپاره ګواښ دي او بهرني د افغانانو پر کورونو بریدونه کوي، د نوموړي غیر مسؤلانه خبرې د ائتلافي هیوادونو یووالی چې د افغانستان د وړتیا جوړونې لپاره مرسته کړې ده په کمزورتیا ګواښي. جاګوب سن زیاتوي افغانستان رهبری ته اړتیا لري چې د دغه هیواد راتلونکي دولت د مشر په توګه وکړی شي، هم له نړیوال ټولنې سره او هم د افغانستان له خلکو سره کار وکړي. نوموړی خبرداری ورکوي چې په دې برخه کې ناکامي سولې ته به د افغانستان د خلکو د نه رسیدو لامل شي. د سولې عالی شورا د کړکېچونو او رایې په هیواد کې د ټاکنو په ترسره کېدو کې ویني. د شورا مرستیال وایي د لویې جرګې رابلنه او یا هم له سیاسي ګوندونو سره جوړجاړی د ټاکنو د ترسره کېدو پرتله اغېزمن نه شي پرېوتی. ورته مهال د افغانستان ملي ائتلاف مشر بیا پر سوله ییزې واک لېږدونې ټینګار کوي. سره له دې چې په هیواد کې د ولسمشریزه ټاکنو ترسره کېدو ته څه باندې یو کال وخت پاتې دی، خو سر له اوسه یو شمېر سیاسي بهیرونه او سیاسي څېرې په افغانستان کې د رڼو ټاکنو په ترسره کولو ټینګار کوي. د سولې د عالي شورا مرستیال په کابل کې د 1358 کال د هود د درېیمې د پاڅون په لمانځ غونډه کې د دولت د وسله والو مخالفینو سره د سولې خبرې اترې، د امنیتي واګو لېږد او د رڼو ټاکنو ترسره کول په افغانستان کې د کړکېچونو یوازینۍ حل لارې بولي. زه تاسو ته وایم چې د انتخابات په دې مملکت کې دا د دې مملکت د بقا، سلامتیا او اقبالات او د نړیوال ټولنې د حضور او حمایت یو ضرورت دی او د افغانستان مسؤلیت دی. انتخابات به کیږي، انتخابات باید وشي. دا ذهنیت څوک ونه لري چې دلته به بله لاره جوړیږي، نه د لویې جرګې لاره جوړیږي، نه د سیاسي ګوندونو په توافق باندې کومه مسله حلیږي. دا انتخابات برای مردم، برای مردم خود احترام داریم و با پیسای ملت می رویم و سیاست جمهوری اسلامی داریم. لدی سرسم ډاکټر عبدالله خبرداری ورکوي چې حکومت باید په ټاکنو کې له درغلیو څخه کاروان اخلي او ټینګار کوي چې د افغانستان ملي ائتلاف به هیڅکله په ټاکنو کې د درغلیو اجازه ورنه کړي. برای انتقال قدرت سیاسي چی باید صورت بگیره؟ انتخابات شفاف، آزاد و عادلانه و سرتاسری. خب اگر من مختصر در مورد وضعیت موجود بگویم، متاسفانه رهبری موجود افغانستان، حکومت حاضر افغانستان باز هم نشان داده که متعهد به انجام این معمول نیست، یعنی متعهد به برگزاری انتخابات شفاف و عادلانه نیست. دغه څرګندونه په داسې حال کې ویل کیږي چې په هیواد کې د ټاکنو د ترسره کېدو محل په ډاګه شوی، اوس محل هم یو شمېر سیاسي څیرو په ټاکنو کې د خپل ځان د نوماندولو خبره کړې. له دې وړاندې ولسمشر حامد کرزي هم په هیواد کې د ټاکنو ترسره کول مهم بللی او په 2014 کال کې د وخت خوشي کولو خبره کړې. د افغانستان په بندخونو کې د افغان بندیانو شمیر څه باندې 9000 تنو ته رسیږي. چارواکي وایي دغه بندیان په تیرو 11 کلونو کې د وسله والو بریدونو او ترهګریزو کړنو په تور د کورنیو او بهرنیو ځواکونو له لورې نیول شوي. داسې چې د ملي دفاع وزارت یوې سرچینې بیا د وکرنې په راګینې په اړه ویلي چې تیرو څو میاشتو کې له زرو ډیری طالب بندیان له بګرام بندخونې خوشي شوي. د کورنیو چارو وزارت د بندخونو عمومي مشر یک تلویزیون ته ویلي چې په تیرو 11 کلونو کې له 6000 زیات کسان له طالبانو سره د مرستې کولو په تور نیول شوي. نوموړی ټینګار کوي چې د دغو کسانو ډیره برخه د افغان امنیتي ځواکونو له لورې نیول شوي چې له 5 تر 6 کلونو په بند محکوم شوي. د هیواد د بندخونو مشر ټینګار کوي چې یو شمېر طالب بندیان د ولسمشر حامد کرزي د عمومي فرمانونو له مخې خوشي شوي. حبسی که برایشان بالایشان فیصله شده بود وقتی کوره پوره کردن نگاه شدن، یا از فرامین عفو رئیس جمهور، البته فرامین عمومیش نه اختصاصی برای طالبا. سره لدی چې له 3000 زیات طالب بندیان چې په بګرام کې بندیان دي د امریکایي ځواکونو لخوا ملي دفاع وزارت ته سپارل شوي، خو تر اوسه د هغو طالب بندیانو کره شمېره چې په څو وروستیو میاشتو کې د بهرنیو ځواکونو له لورې نیول شوي ناڅرګنده ده. په همدې حال کې په ملي دفاع وزارت کې یوې سرچینې چې وایي غوښتل نوم یې وانخیستل شي، یک تلویزیون ته ویلي چې له 1000 زیات طالب بندیان د بګرام له بندخونې څخه خوشي شوي. بل پلو د افغانستان د روڼتیا څرډلې د هغو بندیانو دوسیو ته له نه پاملرنې څخه چې د بند موده یې پوره شوې اندېښنه څرګندوي. برخلاف معلومات که گذاشته شده بود به ریاست جمهوری، ارقامی که ما داشتیم بالاتر از اون چیزی بود که اونجا رفته بود و ما اونا رو در جریان گذاشتیم که افراد زیاد هستند که در زندان ها بالاتر از میاد قانونی که قانون برای سارنوال، پلیس و قاضی اجازه میده بالاتر از اونا بودن. وقتی که یک زندانی حبسش تکمیل میشه یا برات میگیره، مطابق ماده 50 قانون محابس و تلخیف خانه
بالفعل باید از دروازه محبس رها شود توسط منصوبین محبس، ولی اونا با رعایت احتیاط اکثرا اعضای محبوسین یا کسایی که مسئولین محبوسین هستند، اونا با رعایت احتیاط کوشش میکنن این را به چارنوالی معرفی بکنن تا بعد از بررسی اسناد جو از طریق چارنوالی رها شود. سره لدی چې افغان حکومت د بګرام لبند خونی څخه خوشی شوی بندیان بیگونه بولی، خود طالبانو لډل سره دغه خوشی شوی بندیانو د یو ځای کې دوه پاړه جدي اندېښنې شته. داسې چې لدی وړاندې داسې رپوټونه خپره شوي وو چې یو شمېر خوشی شوي طالب بندیان له طالبانو سره یو ځای شوي او په ترهګریزو بریدونو یې لاس پورې کړی. اخوا پاکستان له افغانستان څخه غوښتي چې د پاکستاني طالبانو یو لوړ پوړی مشر ملا فقیر محمد ورته وسپاري. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایند ویلي چې هنا رباني تېره شپه د افغانستان د بهرنیو چارو له وزیر سره ټلیفوني اړیکه کې په دې اړه خبرې اترې کړې. ځینو رسنیو دوه ورځې وړاندې ویلي وو چې ملا فقیر محمد په ننګرهار کې د افغانستان د پرچار ملي ادارې له لورې نیول شوی چې نوموړی ادارې تر دمګړۍ په دې اړه څه نه دي ویلي. د افغانستان بانک مشر وایي چې د نوي کابل بانک پلورلو سیالي ښایي بیا له سره وشي. د افغانستان بانک چارواکو په وینا دوه نورې کمپنۍ نوموړي بانک کې د پانګونې لیوالتیا لري. ورته مهال د مالیې وزارت وایي چې کرول او یوه بله ترکي کمپنۍ د نوي کابل بانک پلورلو په سیالۍ کې د ګډون لیوالتیا لري، خو تر دمګړۍ د سیالۍ د بیا ترسره کېدو په اړه وروستۍ پرېکړه نه ده شوې. د نوي کابل بانک د پیر په موخه له 5 شرکتونو څخه یوازې یوه یې د مالیې وزارت ته خپل وړاندیز سپارلی دی، خو پوښتنه دلته ده چې آیا دغه شرکت په یوازې کولی شي د داوطلبۍ په بهیر کې ګډون وکړي او که نه. د افغانستان بانک وایي چې کېدای شي د نوي کابل بانک د پلورنې په برخه کې د افروېشنې لړۍ بیا پیل شي، ځکه چې دوه نور شرکتونه هم غواړي څو دغه بانک په داوطلبۍ کې ګډون وکړي. یک نفر است و اگر لازم دیده شود که باید از یک نفر زیادتر باشه که داوطلبی شود، دوباره هم او امکانات برابر می سازن که کسایی که علاقه نشان داده و کسایی نوی که در یک وقت سر محدود اشتراک می کنن بتانن که سهم بگیرن در داوطلبی. و همدی حال که در مالی وزارت بیازلی داوطلبی تا در نوی کابل بانک دورنده که دو نه پخلای کوي او نه هم ردوی، خو وایی چه در کرول او یو ترکی شرکت پا در برخه که پانگوان تلی والدی. همون کمپنی خارجی که کرول نامش است و یک کمپنی هانگ کانگی است، یک ایمیل در ما ازش دریافت کردیم، موضوع وقت تا نگفته، اما او دیگه پیشنهادات دارن گروه هم ما تحت غور و بررسی قرار داریم. بلور د افغانستان بانک د کابل بانک هغه شتمنۍ چې د ونډو جایدادونو او د پیرودونکو ونډلرونکو سره د کړکیچونو پورونو په توګه شته اعلان کړی دی. د افغانستان بانک د شمیرو له مخې په نقدي ډول 130 میلیونه ډالره، په کابل بانک کې جایدادونه 380 میلیونه ډالره، له خلکو سره تړونونه 188 میلیونه ډالره، هغه پیرودونکي او ونډلرونکي چې لا تر اوسه یې اعتراف نه دی کړی 380 میلیونه ډالره، د لویو ونډوالو تر څنګ کړکیچ لرونکي پورونه 280 میلیونه ډالره تثبیت شوي دي. قرضایی که در جریان خود فعالیت بانک مردم از بانک قرض بوده و باز بانک دروازهش بسته شد، اینا قبول کردن که میره قرض خود در آینده به اساس یک قرارداد نو بپردازن. کابل بانک وروسته له هغې چې په 2010 کال کې له کړکیچ سره مخ شو، د هیواد اوسیدونکو په یوه وار د خپلو سپارلیو پیسو د ویستلو په موخه دغه بانک استازولیو ته مخه کړه. اوس د نوي کابل بانک د پیر په موخه 5 شرکتونو لیوالتیا ښودلې، داسې چې کېدای شي د دغه بانک داوطلبي بیا ځلې ترسره شي. د شمالي کوریا سلګونه وګړو د سویلي کوریا د پارونکو کړنو پر وړاندې لاس په لاریون پورې کړی. لاریون کوونکي سویلي کوریا په سیمه کې د ترهګرۍ په هڅې تورنوي او له سویلي وګړو پر دولت د زور اچونې غوښتنه کوي. دا هغه مهال دی چې پیونګ یانګ له دې وړاندې سیول ته خبرداری ورکړی چې د شمالي کوریا پر وړاندې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا سره د مرستې پر مهال به سویلي کوریا په نښه کړي. د شمالي کوریا د اټومي پروګرام دوام او په بریالي ډول فضا ته د هغه هیواد په اټومي وسلو سنبال بالستیک ډوله لرې وټن ویشتونکو توغندیو توغولو د سویلي کوریا وګړي اندېښمن کړي. د سویلي کوریا په سلګونو تنو وګړو د یوه لاریون په ترڅ کې له شمالي کوریا غوښتي څو په سیمه کې د نورو پارونکو ګامونو له پورته کولو لاس واخلي. لاریون کوونکي وایي چې په اټومي وسلو سنباله شمالي کوریا دوی ته د منلو وړ نه ده او د سیمې امنیت له ګواښ سره مخ کوي. موږ نشو کولای په اټومي وسلو سنباله شمالي کوریا تحمل کړو. موږ دلته یو څو د کوریا له وګړو وغواړو څو زموږ د خوندیتوب په اړه حساس وي او د یو بل سره په همکارۍ د شمالي کوریا هڅې له منځه یوسي.
شمالی کوریا په هڅه کې د خپل اټومي او پوځي جوړښتونه پیاوړي کړي. شمالی کوریا د تیر کال راهیسې تر اوسه په اټومي وسلو سنبال درې لرې واټن ویشتونکي توغندي ازمایلي چې دوه یې بریالي وو. د شمالی کوریا چارواکو ویلي چې د هیواد ځوان مشر کیم جونګ اون د دغه هیواد د سرتیرو د ستایلو په موخه له دوی سره لیدلي. د لیدنه په داسې حال کې ترسره شوې چې د پوځي پیاوړتیا په موخه د شمالي کوریا هڅو د سیمې او لویدیځ هیوادونه اندېښمن کړي. د بوسکشی بایز فلم دوه لوبغاړي فؤاد محمدی او جوان مارت پایز د کال د غوره فلم پیژندنې په غونډه کې د ګډون په موخه د امریکا لاس انجلس څخه ورته تللي. دغه فلم د یو امریکایي فلم جوړوونکي له جوړښتونو ګڼل کېږي چې د همګړۍ د غوره لنډ فلم په توګه اسکار ډالۍ ته نوماند دی. د کابل ښار له کوڅو څخه د اسکار تر سرې غالۍ د بوسکشی بایز هغه لنډ فلم دی چې د یو امریکایي فلم جوړوونکي له لوري ډایرکټ شوی دی او اوس د اسکار د غوره لنډ فلم جایزې ته نوماندی. د دغه فلم مرکزي لوبغاړی فواد محمدی چې د کابل ښار په واټونو کې لاس پلورونکی دی وایي چې په دې فلم کې لوبه کولو ژوند ته یې بدلون ورکړی دی. دغه فلم زما په ژوند کې زیات بدلون راوستی. د مرغاب په کوڅه کې ډیری خلک ما پیژني او له ما سره انځور اخلي او ما زیات هڅوي. ما و فواد در تمرینات فلم ما وقتی که انتخاب شدیم اردی ما با موجه بسیار دوست شدیم و بسیار رفیق شدیم و تا بال هم دیگه دوستی ما ادامه داره و زیاد خوش هستیم که ما وزیر فلم. د بوسکشی بایز د فلم ډایرکټر هم وایي چې دغه فلم د افغانستان د ماشومانو د هویت ښکارندوی دی او ښایي چې دغه ماشومان د نړۍ د نورو ماشومانو په څیر له توپ او ټوپک څخه لرې د ژوند کولو غوښتونکي دي. موږ له جګړې، بم او ګولۍ پرته د یوه حقیقت په اړه خبرې کوو. فکر کوو چې دا د پرمختګ په لور یو ګام دی. په خوښۍ سره موږ کولای شو وښیو چې دغه ماشومان د نړۍ د نورو ماشومانو په څیر عادي دي. خو د اسکار په جایزو کې د ګډون لپاره د امریکا په لاس انجلس ښار کې د دغو لوبغاړو ورتګ اسانه نه دی او دوی د سفر لپاره د بودیجې له کموالي سره مخ دي. له دې امله فلم جوړوونکو په انټرنیټ کې په ټولنیزو پاڼو کې یو کمپاین پیل کړی دی څو د دغو لوبغاړو د سفر لپاره پیسې راټولې شي. سره له دې چې د دغه کار لپاره $10,000 اړتیا وه، خو 230 تنو $1,050 د دوی لپاره مرسته کړې ده. په هند کې پر دریو پیغلو له نوږې ستېري وروسته د دوی د وژلو له امله ولسي لاریون شوی. د دریو دغو نجونو مړي له یوه کوهي موندل شوي. سیمه ییزو سرچینو ویلي نوموړی درې خورلڼې لومړی د نوږې ستېري ښکار شوي او وروسته وژل شوي دي. له پیښې وروسته سیمه ییز چارواکي واټونو ته راوتي او له دولت څخه د پیښې د لاملینو پیژندلو او ورته د درنې سزا ورکړې غوښتنه کوي. د کندهار یو شمېر اوسېدونکي له دولت څخه د خپلو بندیانو د خوشې کېدو او یا هم برخلیک په ډاګېدو غوښتنه کوي. د دوی په وینا بندیان په بندخونو کې وهل ډبول کېږي او په بند کې په نامعلومه برخلیک شپې ورځې تېروي. د کندهار هغه اوسېدونکي چې د کورنۍ غړی په زندانونو کې بندیان دي وایي چې له زندانیانو سره یې سخت چلند کېږي او ورته زیاتې شکنجې هم ورکول کېږي. په خبره یې چې د لیدونو لپاره وخت هم نه ورکول کېږي او د بند د سزا په نامه یې د کورنۍ غړي لا درکه کېږي. هغه وایي چې دولتي اداره یې پر خبرو هیڅ غوږ نه نیسي. که چیرې د ده سرانوالي داسې وي چې زه روپۍ ولرم، داسې ډېرې روپۍ ولرم، نو زما څه راکوي؟ که چې نه ولرم ستا جلا مرسي. په دامو که موږ په دغات کښې واوښته، د لاسو غړ چې مې په یخ کښې واوښتلې، په دوبي کښې غرمې مته واوښتلې، تاسو ولې د خلکو نه رانه او د خلکو غور نه کوئ؟ خو مړه مو که دلته منګر موږ ته بېزه چې مه راړه وروره، هغه دې په خات کښې هغه خلک هم داسې نه وي چې معرفیان یې زه پېژنم. د کندهار د نوموړو اوسېدونکو په خبره چې له تېرو څو کلونو راهیسې د دولت د ویرې له کبله یې غږ نس پورته کولی او دوی دا مهال خپل د ژوند کړېدلی حالت د ولس جرګې غړو ته وړاندې کړ. په ولس جرګه کې د کندهار د خلکو استازي محمد نعیم حامیزي لالي او عبدالرحیم ایوبي چې د خلکو د ستونزو د اورېدو پر مهال یې ژړل هم په ولایتي اداره کې ستونزې زیاتې وبللې. په خبره یې چې زیات ظلمونه په کندهار کې روان دي. اداره نه راځي، د خلکو غږ نه اوري. وکیلان راغواړي وایي دا شخصي خبرو ته راغلي، دا شخصي خبرې دي. ولایتي اداره که څه هم په ځینو دولتي ادارو کې د ستونزو د شتون خبرې مني، خو وایي چې د حلولو لپاره یې کار کوي. د ولسي جرګې یادو غړو له ولس مشر څخه غوښتنه وکړل چې د کندهار د ولایتي ادارې د سمون لپاره دي اوسنی والي توریالي ویسا له دندې لیلي او پر ځای د یې وړ شخص معرفي کړي. له تاسو او خپلو ټولو همغاړو په مننې د نن ورځې نړۍ 15 په همدې ځای پای ته رسېږي. خوشحاله او بریالي اوسئ.